د مینه ټی وی چینل درنو لیدونکو سلام، ستړي مشي وخت مو په خیر. پام وکړئ د نن خبرې ټولګي ته. فضل رحمان وایي د پاکستان دښمن افغانستان کې د حکومت د پر خپلو پالیسیو غور وکړي. په پاکستان کې د مذهبي او سیاسي ګوند مشر مولانا فضل رحمان پر پاکستانی چارواکو غږ کړی دی چې د افغانستان په اړه پر خپلو پالیسیو بیا کتنه وکړي. نوموړي د خپلو خبرو پر دوام ویلي چې که چیرته پاکستان دا کار ونه کړي نو داسې وخت راتلونکی دی چې په افغانستان کې به ټول وي خو پاکستان به نه وي. هغه پرون ناوخته په پېښور کې یوې خبري ناستې ته په خبرو کې د کوم چا د نوم له اخیستلو پرته ویلي چې د پاکستان دښمن په افغانستان کې دی خو پاکستان یې پر وړاندې کارنده اقدامات نه دي کړي. نوموړي د عمران خان حکومت کمزوری بللی دی او په خبره یې دا ډول کمزوري دولتونه د دې وړتیا نه لري چې له موجوده ننګونو بریالي راووځي. ولسمشر غني د هیواد له یو شمیر سیاسي او جهادي رهبرانو سره مشورتي ناسته کړې ده. د ارګ د معلوماتو له مخې د غونډې ګډونوالو ټینګار کړی چې د سولې پروسه د افغان دولت د لومړیتوب دی او د دې بهیر ټول راتلونکي ګامونه به په تفاهم او اجماع اخیستل کیږي. په دې ناسته کې دغه راز امریکا ته د ولسمشر غني سفر مهم بلل شوی دی. د سرچینې په خبره ولسمشر غني د واحد صف او د سیاسي اجماع د پیاوړتیا لپاره دغه ډول ناستې مهمې بللي او د دا ډول ناستو د دوام پرېکړه یې کړې ده. حامد کرزی ولسمشر غني او حمدالله محیب عثمان کاکړ یو ملتپال او د خلکو خدمتګار شخص ګڼلی او د هغه مړینه یې د لر او بر افغانانو لپاره یوه لویه ځای بللې ده. ننګرهار کې درې اویا طالبان ووژل شول او بریدونه یې ناکامه شول. تېره شپه دفاعي او امنیتي ځواکونو د ننګرهار ولایت حصارک او وچین ولسوالۍ اړوند چاڼیز عملیات ترسره کړل چې په پایله کې درې اویا طالبان ووژل شول او شپږ دېرش ټپیان شول. همداراز د دښمن زیات یو شمېر وسلې، مهمات او تجهیزات هم له منځه وړل شوي. اتمر وایي د ترکیې لخوا د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر د امنیت ساتلو هرکلی کوو. د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر ویلي چې افغان دولت د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته د ترکیې لخوا په کابل کې د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر د امنیت ساتلو هرکلی کوي. نوموړي له ټي آر ټي سره په تازه مرکه کې ویلي چې دوی د ترکیې لخوا د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر د ساتلو هرکلی کوي او دا چاره د نړیوالو د ډیپلوماټیک حضور او له افغانستان د ناټو او نړیوالو مرستو د دوام لپاره اړینه ده. اتمر دغه راز زیاته کړې چې د دغه هوایي ډګر د امنیت ساتلو برخه کې له ترکیې سره د پاکستان د مرستې په اړه سوې تفاهم شوی دی، ځکه د نوموړي په خبره ترکیې د هوایي ډګر د ساتلو برخه کې نه بلکې د سولې برخه کې د پاکستان مرسته غوښتې وه. په بلخ کې د طالبانو لخوا د یو شمېر ولسوالیو د پرله پسې سقوط سره جوخت د بلخ پخواني والي عطا محمد نور اعلان کړی چې سبا سی شنبه به دی پخپله په بلخ کې د جګړې لومړۍ لیکې ته ځي او د طالبانو پر ضد به جنګېږي. نور له حکومت څخه هم غوښتنه کړې چې ژر تر ژره پخوانیو قومندانانو ته وسلې ورکړي. نور ویلي که حکومت مرسته ونه کړي د بدو پیښو مسؤول به حکومت وي. ګارډن ورځپاڼه وایي د افغان ځواکونو د ملاتړ په اړه د ناټو ژمنه یو ډول په شا تګ دی. ګارډن ورځپاڼې له افغانستان څخه د بهرنیو ځواکونو وتلو په اړه راپور کې ویلي دي چې له دغه هیواد څخه د بهرنیو ځواکونو د وتلو له پیل سره هم مهاله جګړو زور اخیستی دی. په داسې حال کې چې د سولې اوربند او د قدرت د مشارکت په اړه هیڅ توافق نه لیدل کیږي. راپور کې وړاندې راغلي امریکایان هم دې له پامه پرته چې د افغانانو راتلونکي به څه ډول کیږي د خپلو پوځیانو د وتلو هرکلی کوي. راپور کاږي د افغانستان راتلونکي روښانه نه ده او عام خلک د خپل برخلیک په اړه په هیڅ هم نه پوهیږي. که څه هم ناټو په دې وروستیو کې د افغان ځواکونو د ملاتړ او تمویل ژمنه کړې ده، خو راپور کې د کارپوهانو له قوله راغلي چې دا ډول څرګندونې یو ډول په شا تګ دی. د ولایتي شورا رئیس وایي د پکتیا ځاځی ایریوب ولسوالۍ طالبانو نیولې ده. د پکتیا د ولایتي شورا رئیس عبدالمالک ځاځی ویلي چې تر میرزکۍ ولسوالۍ وروسته د دغه ولایت ځاځی ایریوب ولسوالۍ هم د طالبانو لاسته لوېدلې ده. نوموړي زیاته کړې چې دغه ولسوالۍ له شاوخوا شلو ورځو راپه دې خوا د طالبانو په محاصره کې وه. ځاځی ویلي چې هلته میشتو سرتیرو ته پر وخت د امکاناتو نه رسېدو له امله د ولسوالۍ مقام او امنیه قومندانۍ سقوط کړی دی. هغه د اوښتو تلفاتو او زیانونو په اړه څه نه دي ویلي. د ویلو ده چې دوه ورځې وړاندې د دغه ولایت میرزکۍ ولسوالۍ هم افغان ځواکونو له مقاومت پرته طالبانو ته پرېښي وه. تېرو څلېرویشت ساعتونو کې هیواد کې پر کرونا اخته اته اویا کسان مړه شوي دي. روغتیا وزارت وایي چې په تېرو څلېرویشت ساعتونو کې په هیواد کې د کرونا وبا یو زرو اته سوه اووه څلوېښت نورې مثبتې پېښې ثبت شوي دي.
د یاد وزارت په خبره په همدې موده کې پر دغې وبا اخته اته اویا کسان مړه شوي او شپږ سوه اویا نور بیا بیرته روغ شوي دي. د روغتیا وزارت د وروستیو معلوماتو له مخې تر اوسه په هیواد کې پر کرونا وبا د اخته کسانو ټول شمیر 1,15,909 ته لوړ شوی دی او د مړه شوو کسانو شمیر بیا 4,293 ته لوړ شوی دی. روغتیا وزارت پر هیوادوالو غږ کړی دی چې د کرونا او بعد د درېیمې او خطرناکې څپې پراختیا مخنیوي لپاره روغتیایي سپارښتنو ته جدي پاملرنه وکړي. ډیلی بیست وایي امریکا په پټ افغانستان کې خپلې اډې تړي او وزي. ډیلی بیست خپرونې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه یو راپور خپور کړی دی. په راپور کې راغلي چې امریکا په افغانستان کې خپلې پوځي اډې په پټه تړي او رسنۍ ورباندې نه خبروي. راپور کې د بګرام پوځي اډې ته په اشاره ویل شوي چې دغه اډه د جون میاشتې په 20 نیټه افغان ځواکونو ته سپارل شوې ده، خو رسنۍ ورباندې نه دي خبرې شوي. راپور کې دغه راز په افغانستان کې وروستیو نامنیو ته هم اشاره شوې ده او زیاته شوې چې خلک روان وضعیت سخت اندېښمن کړي دي. نیویارک ټایمز وایي د امریکا له وتلو سره به افغان پوځ له ګڼو ننګونو سره مخ شي. نیویارک ټایمز ورځپاڼې ویلي چې د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته به افغان پوځ له ګڼو ننګونو سره مخ شي. راپور کاږي یوازې امریکایي ځواکونه نه دي چې له افغانستان څخه وځي، بلکې زرګونه هغه قراردادیان هم وځي چې له افغان هوایي ځواکونو سره یې مرسته کوله. ورځپاڼې د یو افغان پیلوټ له قوله ویلي چې دوی د امریکا ملاتړ ته سخت اړتیا لري. دغې ورځپاڼې د امریکا د دفاع وزارت د یو شمیر چارواکو هغو څرګندونو ته په اشارې ویلي چې د امریکایي قراردادیانو له ملاتړ پرته د افغان ځواکونو الوتکې د اغېزمنتوب له اړخه څو میاشتې هم دوام نشي پیدا کولی، نو د امریکایي ځواکونو له وتلو سره به افغان پوځ له ګڼو ننګونو سره مخ شي. ورځپاڼې ویلي چې دا مسله اوس د بایډن ادارې د مهمو بحثونو برخه ده او دوی د دې ستونزې یو حل لار دا بولي چې هغه قراردادیان چې له خصوصي سکتور سره کار کوي او امریکا یې تمویلوي له دې وروسته افغان ځواکونو ته وسپارل شي. قدرمنو کتونکو دا او د دې ساعت خبرونه، تر بیا نورو خبرونو ښې چارې د خدای پامان.